چې بس څومره ته د پیغام ته به پرېږده پیغام تازه دی نه دا په دسترخوان باندې ډېر سخت دریځ دی چې کښېني بس بیا اودس کوي پوښتنه خو ما نه کېږي سلامونه ستړي مه شئ جوړ په خیر قدرمندو ښه لیدونکو په دې تمه چې روغ او جوړ اوسېږئ ورځ مو نیکمرغه لیدونکو زموږ د خپرونو زموږ د شوخۍ زموږ د پرینکونو په لړۍ کې نن بیا راغلي یو چېرته راغلي یو شینواره صاحب ننګرهار مرکز جلال آباد ننګرهار ولایت مرکز جلال آباد ښار دا کوم ځای آفرین دلته راغلو دا چې اکثره ملګري اوس وخت کې موږ پېژني هم که نه بلکل یعنې چې کومې ورته ورځو موږ پېژني اوس به په دې باغ کې داسې خلک ګورو چې موږ نه پېژني همداسې دی که نه اکثره کلیوال خلک راځي نو چې موږ څوک نه پېژني هغو سره به دا پرنګ ریکارډ کوو ځکه چې هغوی پوهه نه وي چې کله پوهې بیا خو نه کېږي ورسره چې پام یې نه وي مطلب موږ یې نه وي لیدلي نو هغو سره مطلب خپرونه ریکارډ کوو شینواره صاحب ستړی مه شي ښه راغلاست ډېره مننه تا ته سلام درنو لیدونکو ته سلام صاحب ته سلام چې زموږ د کیمرې برخه تعقیبوي لکه څنګه چې تا یادونه وکړه د پرینکونو د دغې تفریح خپرونه په دوام نن راغلي ننګرهار مرکز جلال آباد ښار امیر شهید باغ ته چون نن د جمعې ورځ ده ګڼه ګوڼه زیاته ده او موږ ډېری خلک پېژني ډېر کم خلک به چې موږ نه پېژني نو زموږ به هڅه دی چې داسې اشخاص موږ په نښه کړو چې هغوی موږ نه پېژني دلته اکثره کلیوالي خلک هم راغلي دي دوی ته به موږ پلان جوړو ورځو به او دغه د پرنګ ښکلې خپرونه به ورسره ښکلې ثبت کوو او تاسو ته به یې وړاندې کوو بلکل لیدونکو زموږ دغه نوی چینل سبسکرایب شیر کمنټ بلکل دا وکړئ که نه بلکل خدای ته ورته وګورئ چې دا کار وکړئ پوه شوې نه انشاءالله او که نه یې کوئ داسې خپرونه محرومه یې او درنو لیدونکو زموږ چې دا څومره هڅه او څومره کوشش دی دا ستاسو دپاره ځکه چې دا تفریحي برنامه ده او اکثره مسافر ورونه غوښتنه کوي چې موږ دپاره باید تاسې دغسې برنامې ریکارډ کړئ نو ستاسې دپاره موږ دغه هڅه کوو تاسې باید حتما زموږ دغه خپرونې لایک شیر او نوم خو چینل نوم خو واخله که نه زما وطن آفرین بلکل چینل دی او خلاص یوه یادونه خوږواک صاحب په بخښنې سره یوه یادونه هغه ده چې که تاسې سره نظر وي یا انتقاد وي یا سپارښتنه وي کولی شي چې په سالم چوکاټ کې د کومنټ له لارې موږ ته پرېږدئ موږ به هغه په سر سترګو واخلو او عملي به یې کړو نوره ډېره مننه شینواره صاحب ورځو نو ملګرو بیا هم ستړي مه شئ ښه راغلاست وختي راغلی و خو خپرونې په ریکارډ کې وخت ولګېده اوس دا نو ماښام تیاره شوه دا چې نو د هېوادوالو مینه زیاته ده او موږ وایو چې که خارج کې که هېواد دننه موږ خپرونې څوک ګوري او زه باور یم چې اوس وخت کې نړۍ ګوټ ګوټ کې کتل کېږي نو په همدې اساس باندې موږ هم ځان زیات په عذاب او هڅه دا کوو چې هېوادوالو سره مرکې برنامې جوړې کړو ملګري سره ولاړ دي برنامه ورسره ریکارډ سلام ستړی مه شئ ښه راغلاست خپرونه وعلیکم السلام ورحمت الله تم ستړی مه شئ په خیر سلام تا ته خو نه دی ویلی که نه زه صحیح شو وعلیکم السلام السلام علیکم راشه به سلامونه اچوي غلی کښېنه صحیح شو نوم دې څه دی نوم مې سکندر ده او سکندر رضا که نه او رضا تخلص تیم دی نه مقدوني مې تخلص ده سکندر مقدوني خو ډېر سخت دریځه انسان و څنګه ستا هم لکه سخت دریځي خوښېږي بلکل ډېر سخت دریځه یم تم سخت دریځه یې په څه شي کې سخت دریځه یې په روزانه چارو کې که نه زړور یې څنګه نه دا په دسترخوان باندې ډېر سخت دریځه دی چې کښېني بس بیا اودس کوي پوښتنه خو ما نه کېږي دا څنګه ده صحیح نه لکه مثال یو څوک چې ګنده کارونه کوي دغه کې لږ سخت دریځه یم بد کارونه کوي دغه باندې او څنګه د شپې زړور یې که نه یاره ولا نه ماړه ولا کې کوټې ورنوتی شي دا وګورم د شپې ولا که د هغه یم خوندور نه یم نو خو سکندر مقدوني نه شو نو خو تقریبا ډېر زړور انسان و نه خیر چې غټ سوم بیا ودره نو غټ شوې ته اوس څو کالو و اته کالو به بیا سکندر ډارګي شو هو که نه چې د شپې نه شي واته نه خو خیر انسان داسې نه ده بهي ناوخته
سکندر زما هدف په دې کې دا چې سړی یو ځل ځان ته بیا ګوري ما تخلص وکړي که نه دغه تخلص یې ښودلو کې ته ساوه شوی نه ولې نه ښه فول ساوه شوی دی نو ولې ساوه او په دې بدام درته ووایي انسان دا غلطي خو کېږي خو نه ده خامخا انسان کې غیب وي نو صحیح ده دا غلطي بیا اصلاح که صحیح یا ورور ها. ته څه کار لرې ما څه نه ویل ولې خدای ته وګوره نو دا څنګه چې پوښتنه دا کې دلته لګیا ته یې مړه ما نه پوښتنه کې کته خام ته وګوره زګ ستړي ستومانه ته نه پرېږدي دا کار داس مکه وکنه زه صحیح ده پرې به هم دمه دی دا ملګری ګوره په دونه خلکو کې ملګری مګر پیدا کو په زحمت باندې ته به راش ځان پکې خطا کې تاسو مکه وکنه و کنه ته پوښتنه ما نه کې او تراسه بس ډز ولا نور بخیلو ستومانه شوی یار خاصه سکندر خوانځي خو دلوسته دی او څوم سینب کې یو دوم سیم کې ما نه پوښتنه کې مړه یو لسم سینه کې پنځه په دوه کې څو کېږي 15 په 2 کې 19 دا څه شي کې زمانہ یار نو پښتنه باندې کې ته دی لګیا دا یار ته تاسو کسته زمونږ چې کس اوس په کړه مې خو زمونږ نه دی کنه یار تلار سرور مونږ پرې د 15 په 2 کې لاس رخته را ته مونږ خرونی ته پرې د زلار شه 15 په دوه کې لاس کې څو کېږي 15 په 2 کې سوچونه مو لاس کې ولا خو تار نه ير کړو نو بس مرس 2 پیری 15 لاس 15 لاس هر څه ير کړو پرې ده د هیواد کوم ولایت زیات در باندې ګران دی کابل ځکه چې مرکز دی پلازمینه دا د هیواد مرکز تر مخ دی ها د هیواد مغبني خو خپل ننګرهار خپل ډیر ګران ننګرهار د باندې ولې زیات ګران دی ځکه خپل دلته ګرمي ډیره ده ته مړه یار دا شي کې یا ورورا بس ته خدای ته وګورم رسول ته کده دوی نه پاره بیا نو ماته وای دا څه شي تاسو نه پر نه دی ورور خو نه د زلار څه کنه چرته لاړ شو خلار څه شي کې مړه د لګي یعنی ولا تاسو د بیګالستان پرې د مړه ملمه موږ دلته نه تانګې استو ملمه زه سمادم کوم له سوالو ته زیات زی تر اوسه خو یې تم نه تل ځکه چې پلاری نه پری دی وای وتا ته څه والا که زه کتلم کنیم دلن ته څه توسل تر غلې مړه لارې مې خو دې نه ډاریږي او غنا نه او دې ته اوس زی کنه زی زه سیدم اوس په لاره لپاره کنه اوس ما خام ټیم ته موږ ته وای چې زبېګات از موږ ملمانه کنه کوم خوراکه موږ لپاره برابر تاسو لپاره سر تاسو خو صاحب او بادرنګ ور سره راوړ کا ته اوس ما څه کې والا که خو سر شي هغه به تیار کم کنه څه تیار هغه دی یار زه خو تر خرنه خبر کوم سیدا دغه سړی چې ډیر زورول کوي سیدا او زه زما سره نور ختمېږي پوه شوې نو که تاسو ملګرو که څه کېږي خیر دا سړی اصلاح کوي ځکه دا موږ ور دومره لرې ځای نه راغلي یو اول ته برنامې سب کولو په خاطر باندې راغلي داسې څوک راځي موږ ځورئ زه یو یم تاسو پنځه شپږ نفرې خیر دې سړي غم وخورئ نو دې ته ما څه ویلې دي ما نو ته غواره خبر کې ټوب ماشه نه دان څنګه زه شي په هم به اصلاح کوي خامخا دې اصلاح کوو خو نه ده نو ها او زورستوي کې دی پیغام او پیغام دی هوادار لسه پیغام دا د مقدونی صاحب چې بس تعلیم ته مانا ته څه کې یاره تازه ورکه خلاص ته خپل وکړه مازه پیغام دی پیغام می دا د خپل خونځای وای مکتبونه وای ما خبره ده چې تعلیمونه به تو کې تحصیل وکي دا پرې د ما خو پرې ده کنه خو ما هم دا ویل مخ اردو نه ویل نه انګلیسي نو ته خو ما پرې زه څه ورته وایم خو زه دی وایم ولې ځان تازه بیان واسي لړ پیغام زه موږ به سي ولاړیو ولا سي ولاړیو لړ پیغام لړ پیغام دا د خپل وطن د خدمت وکي او بس د وطن په خپل آباد کو زه ورور لاړ ته پرې ده دلته اوس د من را باندې کو بیا باندې زلان پیغام ورکړه لړ پیغام هم دا د ورور خپل وطن د خدمت وکي او پردو هیوادونو تلاړ نشو په کاچاکی لارو همداسې دروغ لاړ سي ټول لاړ سي یو پاتې نس اوس د پیغام لیک پاتې پکې د درې ټکی پاتې دا خلاص ورکړه نو پیغام د خو دا نه پری دی کنه دا د بوچو منډای دلته ولال د مړه خو یاره تلار څه د تیر څه ځه پیغام می دا د بس دی وطن کې پاتې نه سي ځانو باسي نه دا ډیره غلطه زه د دې خبرې څخه خلاف هم دغه خپل وطن کې پاتې شي هم د خپل وطن کې کار وکي روزګار وکي او دغه وطن ته کار وکي دا کار یو او هر ځوان د دې وطن نه تختی نو بیا دا د جوړېدو هیڅ امکان نه لري یا که دا اوس دلته یو پاکټ پولی راوړل او دا مقدوني ته صبر لک دا مقدوني صبر دا مقدوني صاحب چې څه خبرې کوي نو بس دې ته وسړې شي وي یا پاکټ پولی ورته سړی رضا کوي جنله نسوار درکمه نسوار مې شي وګما وای چې کوم څه لکه ته اوس ګورل ته موږ لګیا سو ته بس لاړ شي پکې راو دانګي رضا مقدوني صاحب یو 60 افغانۍ را بيزم
موږ سره پیسې چیرې دي موږ خپله سوال باندې راغلي یو دونی سکندر صاحب ما سره ته چې بس پیغام دی نیم کې ورته امینځ دی ورته نیم کې پوه شوې بس په دوه ټکو کې پیغام خلاص کړي چې لکه کوزه کې سمندر ځای کې کنه دا څه مزاحمت چې دا کې بس تا پیغام ویل اوس پرې دا پیغام ورته ما خیر دا منه زاري دا کې اور خدای ته موزه کې سمندر ځای کا کته کړی پیغام خو مې درې وارې پیغام ورکړم بس دغه پکې راودانګې دغه مچ پیغام خراب پیغام ویل کنه زوړان پیغام نه سم اسمان جوړ کړ دا پیغام دا د ټول وطنوالو ته چې مکتب وای هماغه زما خبره ده چې به تحصیل وکړي نور چې کمال خو نه سره ټول وای کنه خو همدغه زم وایم کنه مقدوني صاحب پیغام به زه وړاندې کوم مقدوني صاحب وایي چې خو زده کوونکي د درس او محصلین دي مطلب ولې به ته وړاندې کوې زما یې خو زه یو چې وړاندې کوم زه به وړاندې کوم ولکه ته څه کار لرې زه دې سره ولاړ یم دی ما نه پوښتنې کوي ته راسې بیا پکې راولوې تا نه خو نه کوي ما نه د ګورې نه ما نه کوي داسې تیاره دوره کې بس ناوخته کېږي لیدونکو ډېره مننه خوشحاله اوسې مقدوني صاحب شینواری صاحب زه بخښنه ته نه غواړم بخښنه کوه ډېره ملګرو بیا هم ستړي مشئ ښه راغلاست ملګري په رېړه باندې پاپړ اچولي دي دا پاپړ اوس وخت کې ننګرهار کې زیات رواج زیات مشهور شوي دي ولې مشهور شوي چې خوندناک دي زیات که نه ملګري نه پوښتنه وکړي چې کاروبار څنګه دی زندګي څنګه ده سلام علیکم ستړي مشئ ښه راغلاست وعلیکم السلام وروره ښه جوړ یې والله شکر ده بس فضل د خدای ده شپه ورځ په خیر دې خوا وړاندې شم یا بس در وړاندې شم څنګه لیدونکو ته مو ځان ورپېژنئ زما نوم چې د اسمت الله د بسود ولسوالۍ یم د ننګرهار ولایت څخه اسمت الله د بسود ولسوالۍ اوسېدونکی د بسود ولسوالۍ که ولایت ننګرهار ولایت کې اوسېدونکی یم د بسود ولسوالۍ یم صحیح شو نوم دې څه و اسمت الله جانه تخلص دې څه دی تخلص مې کفن ده کفن نه تابوت دواړه یو حساب دی مرګ کې دواړه په درد وخوري ښه دا کفن تخلص څنګه په ځان باندې دا همداسې بس لوپرانه دا وایي چې مطلب ټول ورځو کفن کې به هم تاوی او اول او که اخر تا نه ولا لږ هوښیار ده خو تا کفن خبره وکړه لکه لوپرانه څه خبره دې وکړه نه بس هغه ته هغه تعریف کو بس داسې فکر وکړه چې هغه مشر دی دا دې مشر ورور نه دی ورور لږ صبر وکړه دا خو تا له به څه وایې به نه وایې اوس داسې چې موږ برنامه مو نه خراب کړې پردي پاپړ دې ورخلاص کړي زه لاړ شاوخوا ښځه څه ده اسمت جانه وایه ښوونځی خو وایې که نه نه دا تاسې خپله ګورئ چې دلته خپله غریبي او خپله مزدوري خپل کار کوي نو د دې سره مکتب نه ویل کېږي ځکه چې دا باید یو څه نفقه وګټي او کور ته یوسي او کورنۍ سپورټ کړي څه ووایم درته قربانه زه څه دا خبره ته یو ځل بیا وکړه دا خبره خو تا نه پوښتنه ما تا نه وکړه چې مکتب وایې که نه وایې مکتب وایم خو اوس خو مې خوشي کړی ده قربانه بس دولت کې په کېدو سره مې مکتب خوشي کړله مکتب دې ولې خوشي اقتصادي مشکلات او اقتصادي ستونزې مشکلات بس په همدې خاطر باندې مکتب پرېښود او نه کېده چې نور دا تعلیم وکړي ځکه ستونزې دا سړی خو ما تنګی یار دا شوی برنامه روان ده خبرې خیر دې ځای نه صحیح سته بس ولا ستا ملګری ده زه به ورته څه ویم زما نه دی ورور زما ملګری نه زما ملګری ده نه ګورې خوا کې دی ولاړ دی زما خوا کې خو دا دغه ملګری زما خوا کې ولاړ دا خو زما ملګری نه دی نه خو دا نږدې دی که نه زه به دې خوا ودرېږم دا خو دې معنا نه چې دا زما ملګری شو ورېړه ستا ده موږ مرکې ته تا ته ولاړو خلک دا موږ ځوروي که نه زه څه ده اسمت جانه که چېرته دې وسه وشي آیا ښوونځی به ووایې حتما به یې وي دا هر افغان تعلیم سره شوق لري مینه لري ذوق یې دی چې فرصت ورته برابر شي او زمینه مساعده شي نر غوندې به تعلیم کوي او خدمت به کوي دې وطن تو وروره په زحمت کې پوه شي قربانه او هغه ده یا ما دا خبره ته پرېږدې یا تو ورسره بس ووایي دا درې پاپړ وخه لاړ شه صحیح ده نه مه خراب پردي پاپړ ما که نه بازاول ته راغلی یاستې نه پوهېږم چې پاپړ اخلې نه یاره پاپړ همدلته خورو که نه غونډې خلاص کړه پاپړ زه زموږ موضوع ده که نه دروغ ویلو ځایونه څه دي دروغ ویلو ځایونه ډېر دي نو خو مختصر ډول به زه درته یو څو دانې ووایم یو خو دا چې ګناه ده ځکه چې اسلامي چې مطلب دروغ ونه وي دا څنګه مشورې درکوي والکه
دا څه لپاره راوړی ها زیانونه څه دي زیانونه یې دغه ده چې سړی په ژوند کې پرمختګ نشي کولی چې دروغ وایي او بې باوري به زیاته اعتماد نه کوي در باندې څو په ډوزمار به مشهوري او ښه خبره ده قربانه بس هسې ویل همدغسې چې کار نه وزګار شکر وهي هو ولې نه حتما یې وهي هر انسان دا مزاج او فطرت دی چې په وخت پیدا کړي او فارغه ټیم یې په هغې کې به تفریح کوي د ذهن ارامتیا او د جسم ارامتیا دپاره بس مرکه بیخي دې سړي پوه نه کړو که نه خو بس ستا ملګری ده ما خو اوله زما نه دی که نه زما ملګری ته ما ویل ستا ملګری ستا ملګری دغه ټول زه ښیم که نه خو دا ښیم که نه قربان زه څه په وروستیو کې کوم پیغام شته نه قربان دې شم پیغام یې دا دی په مختصر ډول باندې ټول افغانان ورونه لومړی خو باید دوی داسې فکر ولري چې وطن جوړ کړي او د وطن د آبادۍ د وطن د پرمختګ او د وطن د بقا فکر باید دوی سره وي که په هره برخه کې او هر چوکاټ نه کار اخلي خو باید د وطن ته ګټه ورسوي لږ پیغام دې وړاندې کوئ ستا پیغام به ډېر ښکلی وي بس څه به وړاندې کړو چې یو اتفاق یو اتحاد شي دا وطن بس او که نه په یو اتفاق او اتحاد باندې قوت ټول په یووالي کې دی چې یو ځای شي انشاءالله چې دا وطن به جوړي بیا هېڅ طوفان او هېڅ دغه اثر نه کوي زه سیده ډېره مننه خوشحاله اوسئ کور د ودان اصلا کاروبار کې تر ټولو مهم شی حوصله ده که نه او ته ډېره حوصله لرې بس تا معلومات من کوو چې ته څنګه یې حوصله لرې که نه لرې دا زموږ ملګری دی صحیح خوشحاله اوسئ کور د ودان ملګرو بیا هم ستړي مه شئ ښه راغلاست مازدیګري ټیم دی ښکلې هوا ښکلی موسم ښکلی چمن او ښکلی ځوان څنګه راسره ولاړ سلام ستړی مه شئ ښه راغلاست وعلیکم سلام ورحمت الله څنګه یاست وروره خاص خیرات ده ډېره زیاته مننه خوشحاله اوسئ کور د ودان لیدونکو ته مو ځان ور وپېژنئ زما نوم انجینر نظیف الله نیازی ده د لغمان ولایت د الینګار ولسوالۍ اوسېدونکی یم او فلحال په جلال آباد ښار کې اوسېږو نیازیه صاحب څنګه زندګي مو څنګه ده الحمدلله په چکر راغلی دی دلته او دا چې نن د جمعې ورځ د یادونه یې درته وکړه د لغمان دی د ننګرهار کې اوسېږي مرکز کې او جمعې ورځ ده به د فرصت نه استفادې باندې دلته چکر ما سره مرکه کې دلته ملګرو سره ناست یم صحیح ده که نه غټه پټه کې برم ګوري موږ هم ګوري او بیا سره یې دي چې د ټول شیان ګوري بیا هم راځي اقدام کې دا کار مه کوه صحیح ده که نه ګله آفرین بې تعلیمه به یې کېدای شي نه پوهېږم چې څنګه دی خو داسې ځینې وختونه خلک شته پیدا کېږي زه خوشحاله اوسېږم تعلیم مو کړی مطلب انجینرۍ نه فارغه شوی که نه دا خو درته وویلې که نه انجینر چټي څوک چا ځان ته انجینر نه وایي خبرې ته غوږ ونیسه خو دا خو ما وویلې ته پوه شو ته مخکې ما نه خبر لرې لږ سره سړی فکر وکړي اوس مې وظیفه کوم ځای کې شته که نشته هو الحمدلله مصروف د خدمت یو وظیفه مې نشته ښه ډېر ښه په خپل کاروبار کې مطلب په خپله وظیفه کې که نه څنګه یې کاروبار مو څنګه دی وظیفه مو څنګه ده بس الحمدلله ساتي بیخي تیر دی او بس څه کوې ولې لږ خو سړی فکر وکړي هلته مرکه ده زه هغه سره مرکه کوم ته سواد دې کړی که نه داسې مې پوه که سواد نه بغیر هم ته باید په دې وپوهېږي چې یو دوه کسه خپلو کې سره خبره کوي ته راځې پکې مداخلت کوي دا صحیح ده زه مننه خوشحاله اوسېږي زموږ موضوع ده د دروغ ویلو زیانونه کوم یو دی ډیر دي دا خو ماته زده دی او دا خو اجتماعي موضوع ده که نه مسلمان باید دروغ ونه وایي ځکه چې دروغ ډیر زیات داسې لاړ شي حساب مې مه خرابه زر ځه ته بیخي په سړیتوب نه پوهېږې ولا چې مهرباني دروغ ډېر زیانونه لري وروره مطلب هغه یو متل ده وایي د دروغو مزل لنډ وي یعنې مطلب دروغ چې ووایي که نه هغه خپل منزل ته نشي رسېدلی ډېر زر ګیر کېږي په خپلو دروغو کې یو زیان خو یې دا ده او بل ټولنې ته داسې نیمګړی دا ده چې ګناه ده غټه ګناه ده ناروا ده باید ونه وي ځکه چې هم دي نور پوه شه خدای چپه کوم دی بیخي حوصله دې راته خرابه کړه ته خو ښه مهرباني موضوع نیمایي کې پاتې شو نو بل په ټولنه کې به داسې یو متنفر شخص معرفي کېږي د دروغو په ویلو سره بیا که هغه خبره ستا حقیقت هم ولري یعنې هغه باور ختمېږي څوک که بیا تر رښتیا خبره مه کړي شینواری ختمېږي خو لږ ګزاره کار طبیعت مه خرابوه
خو لږ زره ما پرېږده دلته ما نه پوښتنه کوي وروره دا میډیا ګوري خلک ګوري بده خبره ده دا تا سره ده نه ما سره نه ده وروره لاړ شه هلته په زرګونو خلک ولاړ دي خو ما نه پوښتنه کړې زه ورته ځواب ورکوم ته څنګه په دې خبرو په منځ کې راغځې ګوره دا وارې بیا قصه خرابېږي نو د خپل طبیعت صحیح ده زه کاري صاحب موضوع ښه روښانه کړه ښه پیغام وړاندې کړه ستاسو په خوراکونو کې کوم خوراک زیات مطلب خوښیږي دې په خوراکونو کې لوبیا نو ته اوس وایې ستا څه شی خوښېږي ما نه پوښتنه کړې وروره زموږ د افغانستان خلک څه رقم خلک دي پوښتنه ما نه کړې که تا نه کړې تا سره به مرکه وه او تا به ورته ځوابونه ورکړي وو خو صحیح ده ما پرېږده ما خو به لوبیا نه یې خوښ ما به بل شی خوښېږي اوس یې ووایه څه شی دی خو صحیح ده زما بریاني خوښه ده وریجې چکن بریاني چې ورته وایي خوشحاله اوسې واده خو دې کړی دی که نه هو واده مې کړل کله چې کوژدنه وه لومړی ځل د باندې زیری وکړه چې درته کوژدنه یې وکړه ښځه یې وکړه ستاسو احساسات څه وو احساسات ډېر زیات خوشحاله وو دومره خوشحاله وو چې په هغه ثانیه کې دا نه پوهېده ځکه چې دا ګډ ژوند ته ما پرېږده که ته خو بیخي والا په سړیتوب نه پوهېږي خو ممکن خبره کوي زه لاړ شه وروره ته هغه دې وګوره کالي دې وګوره هغه دې وګوره بیا هم راځي دلته ماشومانو غوندې هغه کوي ګوره دا وارې دې وهم نور دا وارې دې چپه کوم دغه ځای کې نو احساسات خو طبعا دی او مجرد شخص داسې چې دغه هغه زیری په وشي مجردي تیر کړي او بیا لند غک پسې وشي چې تنام زاد شوی نو هغه بیا حالات په بل ډول یعنی فیلینګ هاپي خوشاله ډیر زیات هم دسي وی کاری سي په ورور کزتا ته اوس خو مرکه روانه ده کوزر ته ګډي وډي وایم خو ما پریدا چې ما سره خبرو کوي زور سره خبرو کوم ته څنګه د خبرو په منځ کې بیا راځي ورور زلار شته څه بده خبره ټول خلک مونږ ته متوجي دي بده خبره ده زغل ته ودر نور خلک نه دی ولاړه زه سیده محترمه خوشاله اوسئ ورستوي کې اعلان پیغام او خبرونه بیا پاتې ورسوي پیغام دا دی چې بس څومره ته د پیغام ته پریدا پیغام راځه د خورا شه کله به خدا سي خلک دی پیغام یاره پیغام ورته خراب کو زه خیر اوس پیغام وړاندې کوم بس ټولنې ته مو دا پیغام د وروره چې دغه پیغام مونږ کنه د تعلیم پاړوي که هر څه پاړوي کنه لوګ د سی وضاحت پکې وړاندې کې دا خبره ده ولین پیغام مې د افغانستان ټول ملت ته ده په لومړي سر کې د دوی خپل فوکس په هغه باندې وکي په تعلیم باندې وکي د دین په دوهم قدم کې بلکې دا په لومړي قدم کې ده چې دوی د الله ته غاړه کېدي الله ته بغاړه خودلو کې نه ده دې کې کامیابی ده د دې دنیا هم او د هغې دنیا هم او دغه په تعلیم باندې فوکس کول چې دې کامیابی یوازې په دې دنیا ده ولې بد کار نه ده یعنی په دې باندې کولای شي چې یو مړی حلال روزي لاس راوړي او بل پورستوي کې دا چې د مور او پلار به ډېر احترام وکړي ما پرې د پیغام خلاص شي ته خو ولا بيخي بیا ده بسړی خلاص نشو خو تاسو سره به ورسته مرکه وکړي کنه خبرې دې زیاتې شو مې زه پیغام لاندې کې لاندې وروسته به در سره مرکه وکړي وروره ځان نه ساده مه جوړوه که نه ګوره ډېر احساساتي شوم درته وهم د اخره کې زه خیر د پیغام د لاندې کې وایم پیغام مې ټولنې ته دا ده چې وروره د مینې او محبت ژوند وکوئ الله ته غاړه کېږدئ او فوکس په خپل تعلیم باندې وکوئ او مطلب داسې چې دوه کسه ولاړو طبیعي ده خبره ده چې د هغوی به ترمنځ خپل کار لکه زه راز وي یا زه ته زما ستا هدف دا ده چې مرکه وکړو او دغسې اشخاص راځي زمونږ مرکه څنګه کوي ګډوډوي اختلال پکې منځته راوړي پیغام مې پاتې که نه وروره دا څنګه پیغام دی 10 منټه ما خو یې کړی نه ده که نه ته لږ ما پرېږده وروره خو ګوره هر څه د راباندې ګډوډ کړه زما په ذهن کې چې کومې خبرې وي نورې سمه ده ډېره مننه خوشحاله اوسئ کور دې ودان انجینر صاحب رب دې خال لره والا کې عمران ده کاري صاحب دې ولې په عذاب دا سړی زموږ ټول ملګری دی خفه نه شي الله دې جنت لیدونکو له تاسو ټولو ډیره مننه چې دردا مهاله مو زموږ ملتیا وکړه موږ متعقب کړو هیله ده چې دغه د پرنګ تفریح خپرونه ستاسې د خوښې وړ ګرځېدلې وي د پژواک صاحب نم ډیره مننه
چې په دغه برخه کې همکاري وکړه. مشفق صمیم صاحب نم ډیره مننه چې د کیمرې په برخه کې زموږ ملتیا کوي او لستاسې ټولو لیدونکو ډیره مننه چې موږ مو وڅارلو او زموږ دغه خپرونې تاسې په مینه ګورئ. انشاءالله موږ به هڅه کوو چې له دې ښې خپرونې ستاسو دپاره ریکارډ کړو، تاسو ته در وړاندې کړو. نو زه عمران شینواری، سراج الدین پژواک او مشفق صمیم اوس له تاسې اجازه اخلو، بیا چې تر یو بل خپرونې پورې ستاسې درانه حضور ته راځو. هر چیرې چې یاست خوښ خوشحاله کامیابه اوسئ. السلام علیکم ورحمت الله.